बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद करम छ इंशाल्लाह दा स्टूडेंट ठीक ठाक भाई। प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी इन पश्तो फॉर बीबीए एंड एमबीए लेक्चर नंबर 6 सर अस्तास पर खिदमत के हाजिर ये मा यो जलबिया ता उस्ता गुजारिश को लगाड़ में कच्चा जमुंग दा वीडियोस लाइक करी नी नो मेहरबानी हो की छ ता उस्ता वीडियो हो रही नो वीडियोस हो रही दा टू लाइक के नो छ फखम छी अल्लाह दा खैर खाओ का फखम नी नो बे खैर दे बोले सजेशंस रा के कमेंट्स के बोली के चेरा सरदासी या बिलाल सरदासी हो की दासी हो की چې څنګه ان شاء الله تاسو وایي هغه شان دې مونږه تاسو د پاره مختلف قسمه ویډیوز د خیر وروخه او چې کلم ویډیوز په خشي نو بیا به کې کنجوسي بالکل مکوي بیا دا ویډیوز دا هم لایک کړئ دین علاوه چې نور سبجیکټس والا ویډیوز بیا هم تاسو لایک کولای شئ بل څنګه چې تاسو ته دې ویډیوز نه ان شاء الله فائدہ رسیږي نو مهرباني کوي تاسو دا ویډیوز شیر کړئ چې کوم یوټیوب سره شیر لینک راځي نو باغې باندې کلیک کړئ او خپل فیسبوک باندې یا داسې نور سوشل اکاونټ شي باغې باندې شیر کولی شي او دې نه علاوه چې زموږ چینل ته تاسو تر اوسه پورې لایک سبسکرایب کړی نه نو مهرباني وکړئ زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ نن چې کوم لیکچر موږ شروع کوو هغه د سوشیولوژیکل ریسرچ حوالے سره دی سوشیولوژیکل ریسرچ یا سوشل ریسرچ نو شروع موږ د دې د ډیفینیشن نه کوو مختلف قسم آترز دی مختلف قسم ریسرچرز دی چاوی د ریسرچ مبارک کې او د سوشیولوژیکل ریسرچ مبارک کې مختلف قسم ډیفینیشنز وړاندې کړی دي جهودا یو آتر دی ریسرچر دی دوی وی چې ریسرچ از کنټینیوس انویسټیګیشن فار فیکټس ان اورډر ټو سولف ا پرابلمټیک سچویشن دوی وی چې ریسرچ یو داسې مسلسل تفتیش ته معلومات راجمع کول دي چې باغې باندې مونږه یعنی هغه معلومات راجمع شي چې کوم معلومات راجمع شي باغې باندې مونږه یو مسله یو مشکل حل کولی شو یعنی ریسرچ مطلب دا دی چې ریسرچ یو داسې پروسه ده یو داسې پروسس دی چې باغې کې مونږه معلومات راجمع کوو د یو مسلې حل کولو لپاره دغه شانتي ګوډي هیټ اینڈ پی وی ینګ هم د ریسرچ ډیفینیشن کوي په داسې الفاظو کې چې ریسرچ از ا سیستماتیک میتھډ آف ډیسکورینګ نیو فیکټس ان ویریفایینګ اولد فیکٹس چې ریسرچ یو داسې منظم طریقه ده یا پروسس دی چې باغې موږ نوی معلومات راجمع کوو فیکٹس مطلب دی انفارمیشن چې موږ نوی معلومات راجمع کوو او ویریفایینګ اولد فیکٹس یعنی زړه معلومات موږ تصدیقوو یعنی د زړو معلوماتو موږ تصدیق کوو چې دا واقعي صحیح دي او نوی معلومات راجمع کوو چې موږ د ریسرچ په ذریعہ باندې کوو اف اوګ د ریسرچ یو بل ډیفینیشن کوي چې ریسرچ از د سیستماتیک پروسس اف پری پلانډ انکوایری یعنی ریسرچ یو داسې پروسس دی منظم پروسس دی یو سیستماتیک پروسس دی چې موږ د مخکې نه کوم پلان کړی وي د معلوماتو راجمع کولو لپاره او هغه پلان موږ استعمالو نه دا هغه پلان استعمالولو په ذریعہ باندې نوي معلومات راجمع کولو ته موږ ریسرچ وایو ویبسترز ډیشنری کې تاسو چې کله د ریسرچ مطلب معنا کتل غواړي نو پاره کې به تاسو ته داسې ښکار شي چې ریسرچ از ا کیرفل اینڈ کریټیکل انویسټیګیشن ان د لایټ اف نیولی ډیسکورډ فیکٹس یعنی ریسرچ یو داسې احتیاط سره او ډیر زیات غور او فکر سره تفتیش کول سیړنه کول پلټنه کول چې په هغه کې موږ نوي معلومات څه کولی شو راجمع کولی شو نو دا د ریسرچ په باره کې څه معلومات چې کوم تاسو ته د مختلف قسمه آترز د ډیفینیشن په شکل کې تاسو ته وړاندې کړل یو ځل بیا زه تاسو ته د دې خلاصه ویل غواړم چې سوشیولوژیکل ریسرچ یا سوشل ریسرچ به موږ داسې خلاصه تن ویلی شو چې په ټولنه کې په منظم طریقې سره معلومات راجمع کول چې د ټولنې مختلف قسمه مشکلات به موږ حل کولی شو د هغه معلوماتو په ذریعه دې ته موږ سوشیولوژیکل ریسرچ وایو یا سوشل ریسرچ یا صرف ریسرچ اوس ابجیکټیوز یا موټیوز اف ریسرچ څه شی دي یعنی موږ ولې ریسرچ کوو زموږ مقصد په سوشیولوژي کې یا په نورو مضمونونو کې د ریسرچ مقصد څه دی لکه زه تاسو ته مثال درکوم کوم وایي چې مارکیټینګ ریسرچ نو د مارکیټینګ مشکلات حل کولو لپاره ریسرچ کول دغه شان دي کوم وایي میډیکل ریسرچ نو د طب سره تړلې چې څومره مشکلات دي د هغه مشکلاتو حل کولو لپاره ریسرچ کول معلومات راجمع کول نو که زه وایم چې سوشیولوژیکل ریسرچ نو چې په سوشیولوژي کې څومره یا په سوسایټي کې یا په ټولنه کې چې څومره مشکلات دي دا د ټولنې د مشکلاتو حل کولو لپاره ریسرچ کول نو مقصد مختلف قسمه مقاصد تاسو مخه دراتلې شي لکه اول مقصد دی The basic motives or objectives to do research are the following: yani to gain knowledge. اولنی مقصد دی معلومات راجمع کول غوري موږ که د سوسایټي په اړه کې معلومات راجمع کوو نو بس دې سره زموږ په علم کې پوهه کې اضافه راځي یعنی اولنی مقصد د ریسرچ دا یي چې موږ نالج زیات کړو
مختلف قسم انفارمیشن راجمه کو او دا غی پزریه باندې موږ نالج کې اضافه راوړو کده بوک په نالج کې وی کده موږ په خپل نالج کې وی کده لیټریچر په نالج کې وی دا مختلف قسمه نالج کې اضافه دې سر راځي دویم مقصد ټو انډرستانډ انالایز اینڈ ایکسپلور دا فینومینا اوس ګوري موږ چې کوم ریسرچ کوو هغه ریسرچ یا خو موږ فینومینا مطلب چې تاسو چرته کې نوې اپورچونټیز معلومول غواړي تاسو د یو سوسایټي مشکل حل کول غواړي نو که د سوسایټي یو پرابلم وي مشکل وي او که نوې مواقع د کار روزګار لپاره تاسو پیدا کول غواړي نو دا هم موږ د ریسرچ په ذریعه باندې معلومولی شو چې په یو مارکیټ کې په یو ملک کې د کوم قسمه کاروبار کولو لپاره مثال ضرورت دی نو هغه موږ د ریسرچ په ذریعه باندې معلومولی شو یا پر سوسایټي کې ټولنه کې چې کوم قسمه مشکلات دي دا هغه مشکلاتو شناخت او د هغې حل کولو لپاره هم موږ ریسرچ کوو دریم نمبر مقصد هدف د ریسرچ یا د پلټنې دا دی ټو ډیولپ اینڈ امپروو د سوسایټي چې موږ د ټولنې پرمختګ وکړو ټولنه ورسره ترقی وکړي داسې خبرې داسې معلومات راجمع کول چې په هغې باندې ټولنې ته پرمختګ ملاوېږي دې لپاره موږ ریسرچ کوو بل سلورم نمبر زمونږ د ریسرچ مقصد هغه ټو نو د سټیپس اف پرابلم ائیډنټیفیکیشن اینڈ سولوشن ریسرچ موږ د دې لپاره کوو چې موږ ته دا پته لګیږي چې د پرابلم ائیډنټیفیکیشن د مشکل د شناخت څو مراحل دي او د مشکل د حل کول څونه مراحل دي پنځم نمبر مقصد ټو ډیولپ بیسټ پالیسیز ګوري هر یو دولتي شخصي چې څونه ادارې دي پوهنتونونه دي مکتبونه دي کالجونه دي کمپنیانې دي وړوکي دي غټې دي د دې لپاره که تاسو ښه نه ښه پالیسیانې تګلارې جوړول غواړئ نو هم تاسو ته د ریسرچ ضرورت کې چې تاسو کامیاب معلومات راجمع کړئ د هغه کامیاب او د ښه معلوماتو په بنیاد باندې په اساس باندې تاسو ښه پالیسیانې ترلاسه کولی شئ جوړولی شئ او په هغې باندې تاسو خپل کمپنی خپل کاروبار ته پرمختګ ورکولی شئ ټو پلان ډیولپمنټل پروګرامز اوس ګوري سړک جوړول دي یا داسې پوهنتون جوړول دي یا فرض که غټ غټ صنعتونه صنعتي ادارې جوړولي دي غټې غټې کمپنیانې جوړولي دي یا فرض که تاسو غټ ډیمونه جوړوئ وغیرہ وغیرہ مختلف قسمه تاسو غټ غټ کارونه د ټولنې د ملک د پرمختګ لپاره یا د ترقۍ لپاره کوئ نو هغه مختلف قسمه غټ غټ پرمختګي او د ترقۍ لپاره چې کوم کارونه وي د هغې نه مخکې د ریسرچ ضرورت وي نو ریسرچ چې تاسو کوئ تاسو سره به صحیح معلومات راشي او هغه صحیح معلوماتو په بنیاد باندې تاسو غټ غټ ډیمونه د ملک د پرمختګ لپاره ترقۍ لپاره جوړولی شي غټ غټ پوهنتون تعلیمی ادارې اسکولونه مکتبونه یا فرض که تاسو نور داسې غټ غټ صنعتونه کارخانې جوړولی شئ سړکونه جوړولی شئ او چې کله د دې په بنیاد باندې تاسو د معلوماتو په بنیاد باندې دا غټ غټ کارونه کوئ نو هغه کارونه به ستاسو کامیاب هم وي نو انشاءالله د ریسرچ کومه پروسه ده هغې لپاره به تاسو ته زه لیکچر نمبر 7 کې انشاءالله معلومات درکومه تر هغې پورې د خپل ځانونو خیال ساتي به په خپل دعا کې یاد ساتي چې د الله په نامه